بسم الله الرحمن الرحیم قدرمندو کتونکو محمد اسلام افریدی توستا مخاطب یم قدرمندو کتونکو دا واخ مونږه په موتره کې چې کوم پیکچ 2 روډ وی تویې په غا کې موجود یو د غروډ به هم د توسا شریکو مقامی خلکو نه به د غروډ اول سره هم پختنه کوو چې آیا څنګه روان دی او چې دلته کې زوی کومه مسالې دي هغه به هم توستا په ګوته کوو چې دلته کې کومه کومه مسالې دي او څه تکلیفات دي دغه ولې سره به مونږ پروګرام کوو مونږ سره په پروګرام کې وو توستا به دغه ټول تفصیل شریکو په پروګرام کې رسره مال وسو دارو تا وای چوڑم بای رس را خپل تعروف وکا چې نو مال صدو دا کم زوی کې چې ویلوډ یو دا کم زو دی دا موتره چې نه دو موتره چې نه نو نه خپل فوند او ام پی اس ال اروغ لل دلتا او با تای سي کې د پوس روډ او وته غوډه کنه چې وته غوډه با تای سي مړی مو شول دې مو کوم کې ادوا کسان ور جوشتل چې ویشتل د ټول خال روغلن او څورا کوم دې مو وو اون پیسر تا یو چن پیسر اوس مو دمو کوم غاٹ نقصان مو شو دغه خلکو سره مو هو غاٹه به ستریو نو دا روډی منظور کا مو دا روډی منظور او سرو ضرورت دې مو ته مو تر خپل کې وسیو وې چې وبا به مو شي سرو بند له منظور کم او کولپ کول به دې دا وبا او له دربار ساو او ته شو بیا نظر خونه جی خپل کان یو مو تر روټی دا مو ایم ان اس منظور کړای ایم پی ای شپیکا جی سه پوي شوې او دا باندې بس کور روان دي ان شاء الله تعالی په شو خا ده ته د اتره او کاغذ شو د مو د کوم پیدا او دا کاغذ شو سہولت په ان شاء الله ټول خلکو ته په ملي او بو هو بس دا سی ویو کنه چې دا روډ څومره زر تر زر 13 شي په شو ماشين ګرم دا سی چې کې لګي کنه خدا خرابيږي او مو چې لکه نور په سیوا شي او بدل تا ورزګوس رند دا سی کنه چې ویره لوکان ټول سره گاډه وړي کلا لنج پنج په شو وسنګ سه څنګه خیر سره لنجا او روډونه ورغه په بونده باندې وی چې دا موږ خپل روډ تیر شي به شو دا کوم سہولت او غلې بس خزي ورکی کې غنښه پایو عزت کوم دا خپل روډ وای چې پاتې ورسې پس هم دا خبره او بسم الله الرحمن الرحیم زما تعلق د پیر نه ده محمد بچا نوم می ده زرا زما شوق دار شغل می داره چې زه چې چرتم په داسي سرونو په خخه زګونو باندې روډونه غوختي زه په هغه باندې ګرځم را ګرځم دا زما یو شوق ډېر وخت د دې علاقې ما ته چا ډېر صفت کړو مترا او شړري دارو زه په دې باندې را روان شم لګ روډ خو تکلیف ده پیلال د باړې نه کچه ده او کار پی روان ده خوش قسمتی داره چې په دې روډ باندې هم کار روان ده خیبر ایجنسی کې خصوصي تور ډیر زیات کارونه روان دي او په دې کې ستاسو چې کوم سیاسي مشران دي ام پی اس اف د ماته پوسو کوچ دار چا د دغوان دي روان دي ام پی اس اف د محمد شفیق صاحب یا ستاسو ایم ان اس اف نو زیات تر چې کوم ماکو کته نو کارونه دي ډیر روان دي ځکه چې په دومنه لګا ایریا کې دومنه په زیاتو پیسو ولا کار یو 30 کیلومتر دا ده سیدا مین روډ هم جوړیږي نورم کارونه پر رواني خامخه نو زما خلک دا یو غټ اچیومنت ده ستاسو ستاسو غټ خوش قسمتي او ستاسو مشران د خدای در کړی ځکه چې روډ چې کوم ده د یو علاقې په دغه کې په حسن کم اضافه کوي او په ترقې کې ډیر بنیادی کردار ادا کوي او زما خپل دا یقین ده زه په یقین صدایم چې کدا روډ جوړ شو نو په ګنټای ونیمه کې به دلته د پیښور او د باړې خلک دلته را رسی په پوخ روډ باندې بغیر ست تکلیف نه ډیر خوري سر سبز علاقې ده خاص کر دا متره او د شړلو طرف ته او دلته به ټوریزم ډیر ژر ډیولپ شي او ایون ستاسو د خپل خلک بمدا شي چې کده جمعې ورځ د چوټي د اتوار زم د چوټي په ګنټای ونیمه کې به دوی راځي دلته به انجوای کوي ورځ او واپس خپل علاقو ته بیرته شي شکریا مهرباني الحمدلله چې مې تر روز تیر شو ما درته تیر خو دا چې مې دې مې دې بیا څه تر شو تر یو کړی چې مو ټول اوري چې کو نه زنه نه پخرو په سرونو وبخې جو نو ډیر مهرباني به وشي چې مې تاسو ته یو دې وګورم مو شي بل په دا روډ باندې مو ډیر خوشاله مو ته ډیر تکلیف مو به چمړای وشو یو به ځنه کورو ته راځي په شمو به پخرو وړو وا وا نبی بل به راځي اسپتالونه مولا روشي غرونه دی په دا کې روډ دی وو چې ګوندې با اسپتال کې څنګه بیمارای رو باندې پکشي چې مو اسا اسپتال دې راځي چې مو ورته او په اسپتال کې مو هغه کتون کې دا واخر سره یو ملګری موجود دی وډم به هر ساتو سه خپل نومه او یو تو سه نومه سو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انا ماری شب کومه کو خلوس دین کيم دارور کې فار کو دارو ته وای چې د روډ کې خو به ډېر د ماشين ګری ډېر زیات خرابيږي او خرابيږي مم دلته موږ څه سہولیت شته دلته څه سہولیت نشته چې چه خروشي پندره بسې ترنول لکه د یوې ورځې په حساب سره د مو څلور پنځه ورځې خرابيږي نو دغه وجه نه مو د پر درس لکه سلو خو بیا موږ خپل کوشش
جاری سوتو چې دی و ماشين په ځوبانه مو دوا لګو دلته خو برنونه می په برنونه کې ودلته کور نه کی نو برنونه کې لکه مو تقریبا درې څلور میاشتې برنونه کې لټ شو جمی کې اورا شو بیا بالکل موټول کور شټاپ سره کټوي کېدل نور کور شټاپ او اوس ان شاء الله بس کور نه پته ځس روان کړای دی او بس خپل کوشش کوي ان شاء الله چې زر تر زر دا شای پینل کو یا کومه اتاړي دا تاسو په چشي باندې شلو نو دا خو مو لکه د ایکسپیټر څخه کوم لکه اپروول نه ملو دا په لاره پوه شو د ارمی یا د ایف سی طرف نه کنه خو بیا مو خپل ډیر زیات کوشش وکوس ان شاء الله اپروول ملو شوی دی نو مو بیا لکه خپل کوشش کوو چې بلاستنګ پکې وکړو هغه سره سره ایکسپیټر لکه مطلب دا چې اتاړ سکه مې سخت اتاړ یا تاسو په بمونو ورځو نو په بمونو بغیر لکه په ایکسپیټر په مو ډیر ټیم ځای کا خو نه کیږي تقریبا چې د میاشت په حساب سره مو پیپین شپږ میاشتې ځای کړل کده مو سره په بلاستنګ وای خو دا به مو ان شاء الله اوس وختي پینل کړی کټیو پینل شوی او دا به اوس په مو ان شاء الله روان کړی